ماشاءالله زه تر اور سيدو چې کوم مې کور مو بوک کړو کوټه چوتي اي رور سيدو نو اوس دې ځکه مو بس چو پروګرام وکړو اوس بار خلاص سره چکار وای واټر فال دی هغه ته سو اګورو نو اي دونټ نو چې څنګه وو وي کې فرست ټایم ده رسه چې وي ګورو دو خلاص سره دویم پارت دی مو جای ولوګ پهلا پارت چې کوم ده هغه اپلوډ شوی ده خو ګوري مو درولو ځکه چې دا زه باندې نو ګوري مو دې ځکه پارکو ا دې ځنه مو زبکیا پیدل مزال وی اوس بکیا پیدل سو ووک بوکو 6 منټ په ګوډی کې اوس پاتنه شته پیدل بو سمره مزال وی پیدل روان یو شی واټر فال ته خو ګورې کنه دیونه ته ګورې ما خا واټر فال ته پیدل روان یو لون دی کوشي جو ګورې کنه دلر سمره خطرناک ده او نورزام پاتې شو ځکه چې موږ ته پاته و چې د نورزام مزال نه ده ډیره خطرناک لار ده او پسې کې هغه تر خاطو کې ډیر تکلیف وو رو پدې لار راکوشو دا مو مزیل دغه سې سو ویني دا خلک په دغه لار راخیږي هغه واټر فال ده مخکې واټر فال ده سکه اینا ودرا مکوا دما یاخی دی مکوا خراب بوشی واٹر فال خو زبردست را دوره کنه تمرا شوری ده زه تا سیو ما خپل دې دکې خستا خبر ده وکنه دو واٹر فال چې کوم ده اې دې په شو باندې تمرا خستا باندې کې ګور وتی ای کیو هغه چې دوی شوی ده نو شاته دی وګونه شاته ودریده شي نو لوندې شي بونه لکه په ټول چکر کې ځان ځکه دی واټر فال په دې هغه کې دا هغه ډېر ښه ساله چې شاته ته ودریده شي الکون خراب شو مزل خراب کړی وګوره اوري اپشن ختم کړی کنه نه نه شو نه خاطر مو ته پته وږی دا سمجھ رہے ہو اپ سمجھ رہے ہو زګه چې ډیر سړی شو بو شوی بل ای مو سره کلی غمو ای نور اعظم کام د غلطه کوس کړه او مزبه به طریقې ته سولینا کو چې اوس میو خو جوا اور ډیر ډینجر دی دا وکی صحیح دی یو پوشي وغاټه خبرې پښو ده کنه پښونه خاطه مې بس بار خره څه شي کونه لګیا دي نه نو څه په کړې لګیا ما او چې کوم نه کنه په کړې نو د وسی زله وګړه نه نو دې څه کوي دې ویکس او چې چې څه ځایس دې کو په مسالاري کو لګیا بول په پلیشن یو چوش او کا دوه لسی شي دواله کونور روان دی هغه بو وجیوی هغه چې هغه اوس د ګونو نه باندې کلو دغه ده نو مړه موږ بوته تر پرې د خوراکې لین برابر کو او لګای خپل مهنت او تکو مور پس غم مون ما کې خوراکان اور پس ډیر راوړی دا مو چې جل کون په خټه باندې موړ پټ وی دغه چې دوځه د سیزه د چې خوراکا خوان کوي سړی ده ویختنه واریو کسل سرپونډ ورګلی استاد او نه صحیح ده دوسی وان گیټه لګی ده چې بل لګی وی یو تر ته چیکن بل تر ته فیش بل تر ته غوښه پوش پی نو به خوان کوي یره خو یو نو چې افتخار دی کله ارنج کی غنا د نس د فن بول گی موټی غدا افتخار دا چې ایسه نور مشران هم ډیرو غنا دوادری ټیکسې خو سره سامان راغلی ودل تا شو کرے ټا پی بیا نو شنو مونږ کینال بوي ربیلې کتنا داغه دوا بدی بد وګ چې کومې راخلې اوله داغه ستاره جوړه ته ته نچونګیه خلې اوس ته پکې غا کا کنه غب پکې ما نو مګه غب خلګیا هم دوه لږه چې غبوینې نه وسه مانو نه هغه ته جوړ غلیل ته کوي ته کړه رسی ای ما شوم ټیم دې هغه ته ګوره پرې تاسو به خینه دی خلې ګلا مولا ګولی دا سیخونه دی بس ملګری وجی دی ټول مو جوجی هر سړی وجی مطلب دی چې بس
رزما ویلې نو تا چې ویډیو بلګوا نو به بخاله کې چې مجمع نه ولې